الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، لله سبحانه وتعالى بتوفيق سرى ودي مبارك سيرة كده زمنجا سلی رشتم درس دے یا سلی رشتم بیان دے او عدیزی کی واقعہ دا ملگرو دا جذبی دا پارا اغدا چی دا امام بخاری رحمه اللہ یو شاگردو فی ربری رحمه اللہ شاگرد امام بخاری نا دا حدیث دا علم را نقل کرده نو دیس رازی چی یو پیر امام بخاری رحمه اللہ آغت حدیثونا و رول او حدیثونا و تخوونو دیسے محسوس اکڑا چی دے تنگ شو وقت دیر زیاد تیر شو نو بیو تا دا خبر اکڑا وی تنگی گا ما دنیا والا پا دنیا کی لگیا دی او مزدوریان والا مزدوری کی لگیا دی پالتو مجلسونو والا پالتو مجلسونو کی لگیا دی او تا دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر او داغد ملگرو سر ناسی ادی سر داغد جذبہ خڑی رشو نو دا سیرت بینول دا دی سیدی لکا منگ چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم سر ناسیو او داغد ملگرو سر ناسیو نو خب شوق او زوق سر دا درسونا دا بیانونا اوری او دا دینا عبرتونا او فائدی اخلی اخرنی درس کی منگ دا خبر کولا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیعتو کو دا صحابہ کرام سر بیعتو العقبہ یو اولنے او بلدویم پاولنی بیعت کی دولس کسان راغلیو دا مدینینا او دا دولسم کالو دا نبوت پا دیار لسم کال کی بیاس کسان رالو سا دا پاس اویا چی دا اوی سر دو خزیموی او اوی دا رسول ساسم سر بیعتو کو او عباس رضی اللہ عنہ دا رسول ساسم ترا اغا دا اوی سر خبر اکڑا چی تاسو خو زما داروارا بوزی او دا دم دا غیراده دا خو دا دا با خیال ساتی دا دا با دفاع کوئی نو کعب رضی اللہ عنہ اغا پا غٹیم کی دا خبر اکڑا چی قد سمعنا ما قلت منگا خبر وورد کما چی تا اکڑا یا رسول اللہ استقبل خبر کوئا او دا زان دا پارا او دا رب دا پارا چی دی سخو خیا غزا مگنا واخل بے بیعتو شو پا دی باندی چی دا رسول سم خبر بمنی پا راحتا کی او پا سختا کی بلدا چی خرچا بکی پا غریبی کی او پا مالداری کی او دریم خبر دا خکار امر بکی دا بدکار نبا منع کی سلورم خبر دا اللہ پا بارکی و پا حق کی بدا چانا نئی ریگی پی انزم خبر دادا کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم مدینی تلالو نو تاسو بیدی سی خیال ساتی لکہ سنگ چی دخپلو بچو دخپلو بی بیانو دخپلو کور والو خیال ساتی بیا پا غی کی منگ دا خبر ذکر کردی و چی عباس ابن عبادہ را پاسید او دایوی ملگرو تاوی تاوستا پتشتی جیدی سلی سر تاسو بسبیعت کوئی
تاسو له د سره بیعت کوي انکم تبايعونه على حرب الاحمر والاسود تاسو له دوی سره ګوره بیعت په دې کوي چې تاسو به د سور او د سپین او د تور د هر یو سره جنګیږي او تاسو به د عرب او د عجم سره جنګونه راځي په تاسو باندې به مصیبتونه راځي دا مالونه د نبی کو ختمېدیم شي نو ګوره دې خبرې ته سوچ وکړئ که نشئ کولی نو د اوس نه ووایئ دا وړه خبره خو چې کله بیعت وکوي او بیا شاته کیږي نو هغه زموږ دپاره د شرم خبره نو هغو دا ووایي چې موږ ته ښه پته ده په دې خبرې وو یا رسول الله موږ خو به کوو دغه څه کوم چې ته وایې خو الله به څه راکوي رسول صلم ته جنت به درکوي وایي بس لاس را مخکې که په دې کې بیا اسعد بن زراره رضی الله عنه پاسېدو چې دا په دې اویا کسانو کې کشر او دی ووایي چې روی دنیا اهل یثرب وایي صبر وکړه مدینې والو موږ چې له دومره سخته تیره کړې ده او په دې اوښانو راغلي وو نو د دې ګوره دا مطلب دی چې تاسو به د ټول عرب مقابلې ته ودرېږئ او د زورورو او د کمزوري مقابلې ته او داسې وخت په کې راتلی شي چې زموږ مشران زموږ خلاف شي او په جنګ کې هغوی زموږ خلاف ولاړي نو د هغوی سره به هم جنګېږي دې خبرو ته ګوره ښه سوچ وکړي نو که کولی شئ صحیح ده که نشئ کولی بیا د الله په مخکې څه عذر نشتي کله چې اسعد بن زراره دا خبره وکړه نو هغه وایي اسعد ای اسعد امط عنا يدك فوالله لا نذر هذه البيعه په الله دې زموږ قسم وي چې دا بیعت موږ نه پرېږدو او کله چې اسعد ته پته ولګېده چې دا قوم تیار دی او مدینې والا هرې قربانۍ ته تیار دي نو بیا یې اولنی بیعت چې چا کړی وه اولنی لاس چې رامخکې کړی وو نو هغه اسعد رضی الله عنه او سبحان الله دا په دې ټولو کې کشر وګورئ دې ته وایي د ځوانانو تاریخ او دې ته وایي د ځوانانو کارنامې او دا هغه ځوانان دي چې د اسلام او د مسلمانانو خدمت کوي دا هغه ځوانان دي چې دوی د امت دپاره ژوند تیرو د ځان دپاره نه او زه دا خبره اکثر کوم او ما کړی هم دی یو څو درسونو کې د ځان دپاره ژوند تیرول د ځناور هم تیروي ګډه بیزا چرګه چرګوړی او چنچڼه او کوتره او سپی او اس چې څه دي وایي ځان دپاره ژوند تیروي دوی سره غم د خیټې او غم بیا د خوراکي غم د شهوت پوره کول وي نو که ستا هم دغه طریقې چې د سحر نه د ماښامه پورې د بچو سوچ کې او د خیټې سوچ د سرې او د کورې نو تا کې څه کمال نشتي ځان دپاره ژوند تیرې تیروئ که نه خو انسان هغه انسان دی او ځوان هغه ځوان دی چې هغه د نورو خلکو دپاره ژوند تیروي هغه د امت دپاره ژوند تیروي هغه د مسلمانانو دپاره ژوند تیروي هغه دغه سوچونو کې پروت دی دا خو واړه سوچونه خیټه ساتل او خوراک او شهوت دا وړې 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 خبرې نو په وړو خبرو کې واړه خلک نښتي او غټو خلکو غټې خبرې اسعد رضی الله عنه وړوکی دی ورپاسېد ویې وګوره تاسو ته دا پته شتي چې تاسو په څه باندې بیعت کوئ دا ټول دې دپاره چې سبا له به یې دوی څه ونه وایي ګورئ او د دې سړي نه ګورئ سبا له واپس کېدی نه شئ چې واپس کېږي هغه به زموږ شرم او بیزتی عام چې کله پوخام وه اوس هم شتي اګر که اوس د نن سبا د دور سره دا خبرې لږې ورکې شوي دي خو چې چا به ده ووایي چې پلانې زموږ په ذمه دی او زموږ ګاونډي دی او زموږ په حفظ او امان کې دی نو پوره قبیله او خاندان او قوم به په دې سړي باندې خپل سرونه قربانوي دا د عزت مسله ده دا د شرف مسله ده که هر څه د دې سړي دپاره قرباني کوي هغه قرباني ځکه چې دوی ویلي دي یو پیر چې دا سړی داسې یې لکه موږ کې نو چې بیا دا سړی پیغمبري بیا چې دا سړی پیغمبري نو د ده دپاره خو به هر څه خاورې کوي او هغوی وکړم دقه شان
رسول سم خود دا ویلیو کنه وی سنگ چی تاسو دا خپل کور حفاظت کوئی دا بچو دیش بزما کوئی نه دا بچو اگوی دوم را حفاظت نو کرده سم را چی دا رسول سلام کوئی دا خزی بچی کورونه دا هر سا اگوی قربان کرده خود دای نمنلا چی پا رسول سلام دی مصیبت راش رسول سلام هم اگوی سر آغشان کرده یو حدیث که داره جی رسول سلام چاچی منگ سر خک کرده منگو سر داغی ندیر کرده صرف یو کسته ابو بکر صدیق رنه چه ده ده خود جواب مگنه ده ور کرده ده ده خدیر زیاد تی آقا با انشاءالله کلی چه مونگ ده هجرت تا واقعه بینون و باقی که بتا سو سنس خواه چه آقا ده رسوزم سره کرده و آقا با واوره یعنی چه آخال کوی پلق ده یو لسته نخی چه انصار و قربانیانی ور کرده ده رسوزم ده خوی سردیر محبت کرده تر دی چی رسول سم دا خبر کردی و که هجرت نوی زمان پانسارو کی او کسو دا خبر کردی و که طول دنیا پا یو طرف روانشی انسار پا بل طرف روانشی زب حق قلارزم پا کم چی انسار چی او را بشی انشاءاللہ غزوت حنین فتح مکین بعد که اللہ جون را کزکی چی وقت پا پکی لگی رسول سم چی بیا کر غنیمتون تقسیم والنو مکی والا لے دیر دیر سا ورکاول تا دی چی یو کس نوی سلو خان ورکاول پا دی چی دا دوی دا زلونا پا دی اسلام بانی خم مضبوط شی نوی نوی مسلمانان شی من چا بگی دا خبرو کل رسول سم خبالو خلکو لورکی رسول سم تا دا خبرو ورسی دا طول را جمع کلو مدینی والا وی تاسو دا خبر کرد تاسو غریبانان نوی اللہ زمان دا سمال دا را کرد تاسو گمرہ نوی اللہ زمان دلہ سے تسول ہدایت ترکو تسول طول جدا جدا ہوئی اللہ زمان دلہ سے یو کرائی زمان دلہ سے اللہ تسول عزت ترکو اگو جلل او دقا بیوی اللہ و اللہ رسول خبو ہے جواب نکو رسول صلی اللہ علیہ وسلم تسول جواب کولی شو خو کولی نا تسول ما تا دی سمیوی علیہ شو چی یا رسول اللہ دا خو سید خو تا دا مکین ستا قوم راشلالی وی ایسوک دا سر نو منگ دل یا رسول اللہ تا غریب ویست سرنو منگ دل زید رکڑاو یا رسول اللہ طول دنیا تا پر خوده وی منگ دل اخبر سرون قربان کردو تاسو دیسی ویلی شوی خوده اینا او جڑاگان خده ریشو بیوت دووی وی خلق سر ضروری سپین ضروری و خان بوزی گڑی بیزی بوزی تاسو بدزان سر پیغمبر بوزی واپس کورونو تا و دی نی رازی دا او جلگانی خدی ریشو یا رسول اللہ منگ رازی و دقم پکار چی مکی والا لالو سرد و خان و سرد غنیمتونو مدینی والا لالو سرد رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا غی انسانان دی ابتدائی دا دیزی نشوی دا اول سو کسان را غلیو شپگ بیا دولس بیا سرپاس او یا کسان را لو رو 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 دا مسلمانانو یو غر جماعت تیار شو دا بیعتوش زنانون بیعتو کمی چی دور آغلی وی خود آغوی بیعت که منگ داوی چی آغوی با لاس نمیلاو در رسول مسرب دا آغوی بیعت سری پا جمع بانده کل چی بیعت پورشو رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی چی دولس کسان زمان پکار دی چی آغا پا خپلو قومونو بانده مشاران شی زکر چی کم خبر بان چی تا سما سر بیعت کوئی نو چی دا دولس کسان زمواری والی چی منگ با بخپل قوم بانی دا زمواری سر ترسو دولس کسانو زمان پکار چی نو پا دقی تیم که دولس کسان میلوش نه کسان دا خزرج دا خاندان نو قوم نو او دری کسان دا اوس نو کم چی با خزرج بانی مشاران شو اسعد ابن زراره دا زوان دا کشرون پا قوم بانی مشر شو رسول سموی زموری رو یا رسول اللہ بیغمش زب پوشو زمان قوم پوشو دا کارون رو بیزه قوم منگا زوانانو تا معمولی زموری نشور کولا یریو بیجی دے بسکی ما شم دے غریب ہوئی چکر سب اکڑی ما شم چکر سلوی اختو کالو عمری دی زمواری واغست داغ انسان دی مطاو سا ترشی درس کی ویلی مو چی ددک کور تا سوک را غلب
مصعب رضی اللہ عنہ ددم علمو بیچ کل دے وفات شو ددہ قوم والرالو یا رسول اللہ اتا چی پا مگ مشرکڑا واغا مرشو رسول سموتی اسعد چی رچا مشر زد آگوی مشر زد آگا پا زیو اسی اوچھتی انسان دویم سعد بن ربیہ رضی اللہ عنہ دریم عبداللہ بن رواحہ انشاءاللہ سیرت تفسیلی روان دے دے عبداللہ بن رواحہ بم دیر ناشنا سیرتی رافع بن مالک رضی اللہ عنہ بن زم البراء شپگم عبداللہ بن عمر اوام عباد بن صامت رضی اللہ عنہ او اتم سعد بن عبادہ او نهم المنذر بن عمر دا نها کسان دا خزرج پا قوم کی مشاران شو دری کسان اسید بن حضیر اسید بن حضیر نمتا سوری دری سعد رنسر چی یوز مسلمان شو داغ اسید بن حضیر او دویم سعد بن خیثم او دریم رفاع ابن عبد المنذر دی دول سو کسانو سر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیا بیعتو کو دی اغا بیعت بیا جداو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دی بیعتو کو چی تاسو دخپلو قومونو مشرتیا او زمواری با اخلی او زدر طولو مسلمانو مشری دا اگوی طرف نکفیلی دقا خبری کی دی چی دی پتہ ہو لگی دی چی مسلمان خود شپی لگیا دیو تا خبر ما مخ کی ذکر کرنو بیامی ذکر نکر جرائے دی شپی وخو دی پت در رسول صلی اللہ علیہ وسلم شیو پا کم ذکی پا مینا کی دا حج پا موقع باندی آواز راگی چی اے خیمو والو اگوری محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا غصر چی کم صحابیان دی صحابی باغو چاہتوی چی دین بے پریخو قد اجتمعوا على حربكم استاسوا الجنگ دا پار راجم شوی طول رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو هذا ازب العقبہ در دیزی شیطان دیوی او بیویوی اید اللہ دشمنہ پا اللہ میری قسمی تا تا بزر پاری غشم بی رسول صلی اللہ علیہ وسلم تاسو زرزر زیخ پلو کورنوت عباس بن عباد پاسی دوی والذی بعثک بالحق کم رب چی ترہ لے گلے پاغمی دی قسمی یا رسول اللہ کستاسو اجازتی سوال ہوگا دا مینہ دیسی پوینو باندیو بیو دا سمر خیمی چی دی مینہ دلتے لگی دلی گن دا بلا ببل طرف سبا وارو دا جذبہ دی ابتداء ندا سبحان اللہ یا رسول اللہ تا اجازت رک دا تا گورا و کار تا گورا او دا خیمو والا بسو کستا اجازتی سحر لتقور بدي ميناك بدا ويني دي بي رسول سموتينا لم نؤمر بذلك ألا منتدالا ندي ويلي توزيح بولو زينو تا سحر بقورو طول لالو أبس بولو خيمو تاو ودشو چه سحر شنو ده خبر خرسي دلي وقرش قرش مشارانو تا ناغوی تا پتا وکا چرت دیسی بیعت شوی نو دا خو بیا نقصان دے نو دا مشارانی رالو مدینی والا بسی پا میناکی وی مدینی والا منگتا دا خبر رسیدلی دی جتا زمانگ ندر منگتا سڑے و باسی او دا سرم بیعتو نکلی دی جی جنگ بکو خبر شیوی و منگ نو رکا دیسیم کلی نمو خستاسو دی قدر و احترام کو او منگ ہر چاہ سر جنگ تا تیاری خودتا سر منگ جنگ کول نخوا خو تاسو منگ پیجنی منگ تاسو پیجن نو علت دا مشرکان کم چی دا مدینین را غیلی دا مشاران اگو تا خود دی بیعت سب پتا نو اگو پاسی دو قسمونی تو گلو تا سب گر وڑو سر شوی منگو ماغ خلکیو نمنگ بدل شیوی نمنگ چاہ سر بیعتو نکلی تا سوائی دزان خبرم جوڑا کرا منگ پیتا قسم خور پا اللہ بانے ہوتا قسمون خور چی منگا دیسی نیشو کولا نم کری پا آگر ٹیم کی دیسر عبداللہ بن عبی بن سلولو مو اور دیم پا مشارانو کی پا آگر بسی مکی دا مشرکان را لوی عبداللہ تاوری اگو یاورم پا گڑ وڑو سرشوی ہے گنزی آورم
چاویلی چی منگ بیعت کرے اسے ٹھیم منگ بیعت کرے نو مسلمانانو یو بلتے اوکتو او اشاری کلی یو بلتے جی غلی شی اس خبر دی سر چیرے ختم شو اس دا مکی مشرانو خو دا مدینی مشرانو تدیس نہیں شوی رجتا اسے درو جنی ہے تو یہ دین خو بلا جا خر جوڑی یہ سیری تاسو قسمون خوری دوم را مضبوطی بخبر خبر نو منگ تا بچا غلط خبر را کرے حج ختم شو او واپس را روان شو مکی والا مکیت او بس یقینی او چی دا خبر سوا دروغ ہوا خود چرالو بیای تپوسون شروع کرو چیر دا خبر معلومات ایسی او کئی گوره نو خبر چی دوی معلوم کرنو یقینی او تا پتور گی چی بیعت شے ہو پاگش پا خو حجیان خو کرون تا واپس شوی وز بسکو بس کسانی چی دے تیار کرو او یہ حرزی کی چی مدینی والا تا سورا ٹنکلو نو وید روی دوی سر زمان کار تھی ناغر طول تیز ہوئے تو کمو چی بیعت کرو صرف دو کسان پاکی پاتی شو سعد بن عبادہ او منذر بن عمر رضی اللہ عنہما دوی لگ سور لگی تیزی نوی دوی شاعت پاتی شو منذر زور ولگو او دا مکی والنا اوتو خکم چی شاعت پاتی شو اگو سعد بن عباد رضی اللہ وینو سعد سعد وینو لا سنو ولا وطلل اسرت پوریو ریوستو مکیت او دا ویختون ارخ کو دو بز مکہ باندی مکیت راننو استو طولو تیویوی دا یو بگی دا دی چی دوی بیعتون کول زمون خلاف چی جنگ بکو نو پا دی که مطعم ابن عدی راگی او حارث ابن حرب ناغوی رک تفسو سلینی ولی او ددا چل کرد التا دا دا مطعم ابن عدی او دی خلکو سلیر خط تعلقات خصوصا دا تجارت لار دا پا غوی باندی پا سعد دلیو خصوصا دا دا دیدوانو قافلی چی بکن را تلی پا مدینه باندی نداغی زمواری باغسته سعد ابن عباده چی ستاسو دی قافلو تا سوک سنی شویده دا زمان زمواری دا نبس مطعیم پا خبال خبر باندی دا غشوی دا زمان پارا پریده او خو پا قریش که پا مکه که مشر سده او سید استان پارا با پریده و پری خودو نده اینا پریده کور پا آغا وقت که ما تا استاد خبره دا سیرت پای درسونو پا دی اولا که کده و چه پا دی مشرکانو که خصیفاتو مو یو خصیفت پا که داو چه چا با سر خو کرو ناخب اینه این اول اگه با دشمنی که این موقع بندیم یاد ساتل او نن سبا مسلمانان زن بای اسلیل خوری که چه رسر معمولی ورانشی و مالای تایتو گرو کارت دیو گرو سو کو تنسیتو که وینا دا خیر تا سر من دوالی وی دا بام سا مطلب واسی من دا دوالی دا صفت پا نن سبا دیر مسلمانانو که نشتی کم چه دا مکی پا مشرکانو که او مطعیم تا دیتیم که پتا دا چی دی سلی دا پیغمبر سر بیعت کرے زمان پا وجلو باندی اپا کم دیکن و بیام نا پری دی زولی زکی جی دی سلی منگ سر خکڑی دی سبراشی پا سیرت که دیر واقعات بتا سو وینی چی دی مشرکان تا موقع ملاو شید پا مسلمان ہو باند حملی یا پا یو مسلمان اگر پری خو دیدی دی یو خیگلی دلاس چی آغا سر کڑی یا دی لوز دلاسا ویده تا ماویلو چی تا تا بسنه ویما داشت اگوی بخبر لوزونو بانده گره پاخه خلکو دیرو چت صفاتو دا مکیه پا مشرکانو که او تا اصلا ما دا خبر زکر کرده و چی اللہ پا دی طول دنیا که دغزه غوره کو دا قوم غوره کو نو پا دی قوم که و چت صفاتو زکی دا قوم غوره کرده یا پیغمبری با بل قوم که ولی نرالیکو خدا قریشی چی غوره کرده سره ده بدو صفاتو بد صفات خو بگی لازی موزه که جاہلیتو خود آغی سره سره بگی خصیفاتو مو نو یو خصیفت بگی دهو چه خب دیو سره اکلو آغا بینه ایرول چه ده صفت نه سبا پا دیرو مسلمانانو کی نشتی چه تاو سره خو که آغا تیری او چه تا سره اکی نه پا قبر کی بدی کی ده خو بیا بیم یادهی
ا یو وخت امام د سره منډه والو یو وخت امام د سره دا چل کړم یا دول خو خندي خو یاد به کو اول دي شو یا دول خندي خو یاد به کو نه چرته د معمولی منډه بولی هغه یاد کی بری دول یا دول بنه غار څه تباکی دا خبره تاسو بار بار کوم چې څوک د سره خو کی هغه روما او چې چا سره خو کی نو هغه روا چې بالکل دې یادوم نه چې چا سره سخه کړی او چې تانه چې تیر نشي ګوره چې چا در سره خه کړی نو دې بچو د چا د لاسه مطعم د لاسه هغه نه سړی ته بس نه وای په دې منځ کې مدینه والا خبر شو چې زمونږ یو سړی نیولې نه هغوی را واپس شو سورلی را واپس کړي چې زه تپوس کو د خپل مرګري چې را واپس شو نو مخې له ولدی وراغی سعد بن عباده رضی الله عنه نو دغه شان چې ټول قوم مدینې ته روغ رمټ را ورسېد دغه دویم بیعت دی بیعت العقبه الثانیه او دې ته ویل کېږي په سیرت کې بیعت العقبه الکبرا دو بیعتونه دي کنه په دواړو کې لوی کم یو دی د دویم بیعت دا غټ بیعت دی او لوی بیعت دی سبحان الله د دې کسانو سره بیعت شو چې تاسو به دوی سیرت وینئ چې څنګه دوی د رسول صلی الله علیه وسلم دفاع کړې ده څنګه دوی رسول صلی الله علیه وسلم خپل ځان ته نږدې کړې څنګه دوی رسول صلی الله علیه وسلم ته ویلي دي په ډېرو موقعو کې یا رسول الله خذ من اموالنا ما شئت ودع ما شئت یا رسول الله دغه زموږ مالونه یې دام کورونه یې دام زموږ یې څه دي خوښي هغه ته اخله او چې څه دي نه خوښه هغه پرېږده الله دا قوم غوره کړی و د خپل پیغمبر د ملګرتیا دپاره ذکر رسول زما حدیث کې وایي ویحب الانصار من الایمان د انصارو سره محبت د ایمان نښه ده وبغض الانصار او د انصارو سره بغض په زړه کې ساتل ده د منافقت نښه ده رسول صلی الله علیه وسلم وی څوک چې ما سره محبت کوي هغه به د انصارو سره محبت کوي او د چا چې د دوی سره نه لګي نو په حقیقت کې زما سره نه لګي د دې قوم سره به څنګه محبت نه کوي چې هغوی دومره قربانیانې ورکړي د دې نه بعد د هجرت ابتدا وشوه ابتدا د څه د هجرت سبحان الله دا ناشنا واقعه په سیرت کې راغلی ناشنا حادثه واقعه د هجرت یعنی معمولی واقعه نه ده ځکه چې بدل شوی د مکې نه څه ته واوړېدو مدني دور ته مخې ته یو بل سیرت شروع کېدو والی دی د اوس پورې خو موږ دا واورېدو که نه پلاني ځکې زیاته وکړو پلاني ځکې مسلمانانو ته ده و پلاني اوس به ته د اسلام د ازمریانو سیرت واورې چې هغوی څه چل کړی پوره دور بدل شو دیارلس کاله رسول صلی الله علیه وسلم دلته تېرې کړي دي اوس لسو کالو سیرت واوره اوس سیرت د زور اوس سیرت د بادرۍ د شجاعت واقعات د جنګونو سیرت د غزواتو سیرت د احکامو سیرت د عباداتو سیرت اوس به دا اوري مکه کې خو مسلمانان کمزور او کمزوري وخت کې چې کله مسلمانانو باندې داسې اوقات راشي لکه څنګه چې په مکه کې وو نو داسې ټیم کې اسلام ته تداوی چې ته سمه کوه سمه کوه مطلب د کفارو خلاف به نه اوسي او د دغه خلکو خبرې نه دي کوم چې کور کې مبتیان دي کورني مبتیان نه دي ته به چې دا چې ته د مجاهدینو غټ کمانډر دی فتوی چې دی د وګورې فتوو مشینی نه نه مسلمانانو له پکارو چې داسې کړی مسلمانانو ته د سیرت روانه ده دیارلس کاله د مکې ده دې پیغمبر ته هم ته داسې وایي چې تا له داسې پکارو دې صحابه کرامو ته هم داسې وایي چې تاسو له داسې پکارو د پیغمبر په سجده کې پروت دی د هغه په ملا باندې د هغه په سټ باندې د اوښانو ګندګي اچوي صحابه کرام څه نه وایي ته به اوس دې صحابه کرامو ته دا ښایي چې تاسو کې غیرت پکارو چې راپاڅېدلی وې دی ورته ښیي دا چې کوم دي دوی دل به دغه صحابه کرامو اعتراض کوي ته به دې پیغمبر ته دا ووې چې مسلمانان ستا په مخ کې وجلی کېدو تا به ورته صرف دا ووې چې صبر کوئ
نه سیرت د دو قسم چی ده د دې لپاره ده چې مسلمانانو تاسو خپلو حالاتو ته ګورئ که حالات هم دې سي لکه څنګه چې په مکه کې وو نو بیا به هغه شان ګزاره کوئ څنګه چې هلته مسلمانانو کوله که حالات هم دې سي لکه څنګه چې مدینه کې وو نو بیا به هغه شان کار کوئ څنګه چې په مدینه کې صحابه کرامو کړی دا نه چې تا صرف مدني دور رانیولی دی او هغه مکی ده نه هیر شوی یا دې صرف مکی دور رانیولی دی او مدني ده نه هیر شوی دا دواړه زیاتی کوي بلکه تبا اوقاتو ته ګوري حالاتو ته به ګوري او بیا به فیصله کوي ډیر کسان خصوصا د سیرت په دې مسله کې نه دي خبر د رسول سم د سیرت نه معاملات تاسو به وینئ د دشمن سره دغه څنګه معاملات دي چې زموږ دا معاملات نشتي تاسو به وینئ چې رسول سلم خپلو ملګرو ته دا وایي په روان مدني سیرت کې ځای په ځای ورته وایي ګوره د کافرانو ماشومانان به نه وژنئ زه په زه وته وی وی د کافرانو زنانه به نه وجنی دا غوی راهبان دا غوی کنیسې دا غوی گیرجې به نه ورانه وی زه په زه وته دا خبره کوي او زمونږه مسلمانان په مسلمانانو باندې حمله جهاد د چا خلاف دی د مسلمانانو خلاف جهاد زه یقیني وایم 100% نه 200% چې دا جاهل د رسول سم د سیرت نه لري خبر مسلمانان یې رول په هغوی کې دماکی کول بې ګناه وجل ته کوم دین دی او کوم دین دا خولی او دې پیغمبر چېرته دا کار کړی دې پیغمبر چېرته په مکه کې یو صحابي ته ویلي چې ته خودکش حمله وکړه ها نه یې دې ویلي وته ته پته لري چې نقصان به ډېر وي فایده لږه ده او نقصان څه دی نقصان ډېر دی نو د سیرت چې تاسو اورئ صرف اسې دا نه چې خوند ترې واخلئ او موږ واورېدو نه دا سیرت واورئ زده کوئ چې دې پیغمبر څه کړي دي او څه یې نه دي کړي نو د هجرت دا واقعه تاریخ بدل شوی دی ځینې د مسلمانانو یو نوی تاریخ د مسلمانانو شروع شوی د دې نه مخکې چې هجرت دی مسلې ته موږ ورکوشو د ایت ساتي چې هجرت دې ځکه مراد هغه هجرت دی چې مسلمانانو د مکې نه مدینې ته کړه او عام معنی د هجرت ده الهجرتو یا الانتقال من دار الكفر الى دار الاسلام د دا دار کفر نه تله چرته دار اسلام ته او به هجرت په دوه قسمه دی علماو ذکر کړی یو هجرت په معنی تختیده امام قرطبی رحمه الله د دې شپږ قسمه ذکر کړي سو قسمه شپږ قسمه هجرت ته چې تختیده پکې دي یعنی انسان لاړو وت نو اولنې هجرت اولنې قسم تختیده د دار الكفر نه دار الاسلام ته لکه څنګه چې وکړو صحابه کرامو رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله دا خبره کړې چې لا هجرت بعد الفتح یو حدیث کې دې سره دي وی هجرت نشتی د مکې د فتح نه بعد نو دا مطلب نه لري ها هغه کسان به دا مطلب راو بس کوم کور کې چیزان سره د حدیث سره په خودی له فتوی لګي نن سبا یو بل مصیبت راوته لایو ویډیو سچې دې زړه غواړي کوي ځان ته به دغه خودی دا موبایل د امت بغټو مسلو کې به دا مفتي صاحب لی یی چې څوک نه نوم پیژنې نه خاندان پیژنې نه اصل نسل پیژنې بره عنوان ورکړی د امت بس کیږي خدته پیزش پک سو کسان نش نشه خبره ده مفتي صاحب جزاک الله مفتي صاحب بارک الله لکه اول خو ګورې لسړې څه دې څوک دې بلغټه جاخه چینن سبارا وځي نه هر سړی سیاست دان دی خصوصا د افغانستان او د پاکستان په دې مسله کې لای ویډیو وشتاټي د افغانستان او د پاکستان بس کې ویډیو دې کوم دي ابل اوس به یو کس ولیدو به موږ هغه ویډیو کلیک کړه سلور نیم غنټي ویډیو کړه ده په دې موضوع باندې چې افغانستان غره کا پاکستان غره دې طرف هم کنځلی دا طرف هم کنځلی او دا
سیاستدان سیب چې د کمره کې دنه ناشتې او بل څه کاري نشتی چې د کار ماری نه چې کار مارنی بے روزګار نه شي غوسه کوي کنه دې دا چل شروع کړي مشهور به مشي لګ او ویډیو یې چلی او کار روان دی مسلمانان منځ کې جنگ وا دا نن سبا دی فیسبوک دا جاخه جوړه کړې ده لایو ویډیو ډوډۍ ته بناسي لایو ویډیو بهشته ټکړي ډوډۍچ ګاډي کې چې ته رواني لایو ویډیو پلانی چې ته رواني وو نورو ته شوروګان چېرته روان وو چېرته کله دا څنګه ده مزدوري به کوي د هغې لایو ویډیو د هر شي مخکې به تصویر چلېده اوس تصویران خو کیسه ختمه شوې ده اوس څه ده لایو ویډیو کوه معمولی بس زړه دې لږ لږ پړسېږي اسی و اته منټه ویډیو وچلوه او څه چې دې زړه غواړي هغه کوه الله په قرآن کې څه وایي إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا الله ويدا غوغ أو دا سترغا أو دا جب أو دا زلغوري دي هر سبو دا تپوسكو تا سويلي دي سيدني دي ويلي تا ساوري دلي سيدني دي وري دلي سيدي بيانا والخلقوت زلت دا الله بذات قسم خورمه کچرته ما دیسی ضرورت نوی لیدلی دی د خپل قوم دی علم ته او علما ډیر وی نو چرته زه دیسی بیانونه او دیسی درسونه دا ما نه کول زه چې هر ورځ درس کومه او دیسی خبره کول نی بکر حکومه بدی چې تاسو ته دا مسله بیان کوم چې دا هم مسله د منځنه مخکې منځنه بعد چې کله زه سنت وکړم سنتو نه بعد زه درس شروع کوم نو په دې سجده کې زه دا دعاګانې غواړم په هر یو سجده کې چې الله زه اوس خبرې کوم د دین په باره کې خو د حق ویلو توفیق راکړه چېرته زما د خولې داسې خبره ونه باسي چې هغه دین خلاف وي غټه جمهوري ده قیامت پر ورځ به تپوس کېږي او دا هر سړي فیسبوک سټارټ کړی ده چې څه به کې وي ما خبره څه کوله هجرت ختم شوی او یہ ہجرت ختم نشتی ہجرت وہ نشتی نا علماء تو رجوع کعبہ تو معنی بیان کی مطلب دے چلا ہجرت بعد الفتح دا مکی دا فتح نو رستا دیسی حالات با نرازی چی مسلمانان با دا مکی نا ہجرت کی یہ دا مطلب دے نور خو ہجرت خود قیامت پوری پاتی دے خود دیسی حالات با نرازی سبحان اللہ پیغمبر دا خود سے خبر کی وحی دا وسه پوری دیسی نشیوی دی او نبا دا قیامت پوری وشی چی مسلمانان با مکہ پوری دی و حجرت بدی که دیسی نشکی دی او باغ ٹیم که بدی کردی که چی مجبور شو دا اولین ایک قسم دی دویم قسم حجرت کول دیو دیسی زمکی نواتا چی علت بدعات دیری اسلام شتی خوکم یو اسلام دی لزان نجور شو اسلام دی دی چی غریب کم طرف تا گوری خی تا گس تا مخی تا شا تا تو بدعات و خرافات تی و دی زنی دا حجرتو کو لار دی چی زمکی تا چی آل تا خلق دا رسول سم پا طریقہ عمل کی درم قسم دی او زمکی نا تختی دا چی آل تا حرام کاروبار حرام مالونا حرام تجارتونا دیری او دی چی زمکی تا تلا چی آل تا حلال و پاک رزق ملاوی گی سلورم قسم یو دیسی ملک یو دیسی زمکه چی آلتا ستا بدن تا نقصان رسی خلق دی تنگی او دا غزین تلار شی دیسی زیتا چی آلتا رسوک نتنگی لکه دا دی مسلمانانو مکین چی حجرت کرد دا خبر بکیم دن نراغلی کافرانو بتنگول کن جسم تا بلا نقصان رسو پی انزم قسم یو ملک دی بایی که بیماریانی دیری دی موسم دا ملک دیسی دی دیسی ملک تزی چی آلتا دا قسم بیماریانی نی موسم دا غی خم موسمی نو دی پینزم قسم شو شپگم قسم دیو علاقین تختی دا حجرت کول پا دی چی مال دا سر خلق نپری یستا مال تا نقصان رسی نو شریط خو منت داوی ریجتا با دا خپل مالو میفاظت که کن نو دا مال دا حفاظت پار دیر دا غزی نسی شو لارو واتو دیو سو قسم امام قرطبی رحمه اللہ ذکر کردی دا و نور تفصیل لبرکی نسو
کله چې دویم بیعت شو بیعت العقبه او رسول الله صلی الله علیه وسلم کامیاب شو په دې کې چې د مسلمانانو یو غټ ټولګه جوړ شو او رسول الله صلی الله علیه وسلم مطمئن شو چې دوی زما دفاع د پاره سړي تیار دي. حدیث کې هجرت مطلب دا دی هر څه قربانول، د هجرت مطلب دی لن تعریف دا دی هر څه قربانول، او دا دی صحابه کرامو کړی. دلته ته یو فائده ذکر کوم ګورې، دا خبره یاد ساته مسلمانه، زمونږ سره چې کوم قیمتي شی دی زمونږ د عقیده ده، دې عقیدې په مخ کې ملک هم نه ټینګېږي. دې صحابه کرامو د عقیدې د بچ کولو دپاره هغه ځمکه پرېښوده په کوم باندې چې پیدا شوي و، او هغه ځمکه پرېښوده چې هغې کې د دوی جیدادونه و، د دوی بچي، د دوی ښځې، خو هغه هر څه پرېښوده څه دپاره؟ عقیدې دپاره. دلیل دی په دې باندې چې د مسلمان سره قیمتي شی چې دی هغه څه دی؟ هغه د دین او عقیده ده. د دې د حفاظت دپاره موږ هر څه کولی شو او هر قربانی ورکولو ته به تیار یو. بله ده چې دا قربانیانې چې دی نه ورکړي نو کار مخې ته نه ځي. دې صحابه کرامو کورونه پرېښودي دي، ملک یې پرېښودی. رسول صلی الله علیه وسلم کله راوتو، انشاءالله دا په روان درس کې بیانو، د رسول صلی الله علیه وسلم د وتو ده واقعه، نو په سترو کې غټ غټې اوښکې راغلې وي او مکې ته کتو وي، ډېر د باندې مین یم وي او ډېره مې خوښه یې، خو کوستا د اوسیدونکو زه نه ویستی دی ځینه. دا قرباني رسول صلی الله علیه وسلم ورکړه د دین دپاره. زمونږ د کومې قربانیانې چې د اته کاله او نهه کاله او څوارلس او پنځه دا څه دپاره یي؟ او ریال او ډالر دپاره دي، هغه جدا دي. د هغوی هغه د دین دپاره وي، هر څه یې قربان کړي. تاسو به واقعه واورئ انشاءالله، دا ته نن بیانومه د صهیب رضی الله عنه څنګه وتی دی د مکې نه. الله سوي: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. الله رضي دي دغ مؤمنان نوي اسم مولي جزا ده اسم مولي بدل ده دي دي قربانيان وبدلك الله. لقد رضي الله زر عزيم دوينا فعلم ما في قلوبهم الله تبطه وشردوه بزرونه كسري فأنزل السكينة عليهم الله السكينة واتمنانه وسكون ده دوه بزرونه كنازل كده ده كارغولة بغير ده اتمنانه وسكون نكي يمنا وركلو لله الدنيا ولم وركلا أو آخرته ولم وركو. الله سوي: وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها. الله دير غنيمتنا دي بانتظار كي مالونا ويزتنا قدر او مقام هر سر دي بانتظار كي خدوية بتنشتي. دي زي كي وفايدة تذكر كما خبل كار كوايا مسلمانا دا دين خزمت كوايا نتيجة بريد اللاتا نتيجة چاة بريد اللاتا. صحابه کرام اوتو دا مکینه تپوسی دی نتیجه کرده نا ظاهره خود دیسی دی چی کمزوری دی یو مران اگه چی یا رسول الله یعنی دی کور نمخلاصه دا غزمه که پاتی و دا یسو متر دی نمخلاصه اوز دا مور پلار بچی خاندان دام بس خطر نا یو مران اگه دیسی و نوی رسول سم چی اجازت ورکو هر یو روانت ناشنا واقعات پا دغا وقت کی راغل وکل چی رسول سم اجازت ورکو. او بایی که یو واقعات ابو سلم رضی اللہ عنہ خواهند چا ام سلم رضی اللہ عنہ دا اولا نی انسانو چی حجرت لوتو چی سنگ اجازت ملو شو گن دا سامان اومان تیار کو، بلکه دیده بیعت عقبه دا غرد بیعت چی دیدی نمخ که واته روان شو خز و سرو ام سلمه او دا یو زوی واغا و سرو
نه د دې د خزي خاندان راووتو ټول وته ابو سلمہ لاری ولا بند کړه وی ته خو زورورې په موږ باندې ځکه چې خاندان دی بل خاندان دی زموږ د جنۍ تا ته ولې پرېږدو چې ته یې بوزه او چې چېرته بوزي ګرځې به ته څه معمولي خبره ښځه یې ترې منع کړه. ابو سلمہ رضی الله عنه چې کوم خاندان و هغه هم راګرم شو او د دې لپاره نه راګرم شو اسلام دپاره دی چې زموږ د سړي بېزتي وکړه. راپاڅېد ورته ووي وی که تاسو دا خپله جنۍ اخلی ویلې واپس خو د ابو سلمہ چې کوم زوی دی دی به زموږ سره یي او په دې هلک باندې غټ جنګ وشو خو هغه زوی ته د ابو سلمہ خاندان واغستو او ام سلمہ خپل خاندان ته لاړه. ابو سلمہ رضی الله عنه سیرت کې راځي وانطلق ابو سلمہ وحده الى المدینه یوازې روان شو مدینې ته یک یوازې په خپله سورلۍ باندې سور روان. کله چې ابو سلمہ لاړ نو ام سلمہ رضی الله عنها دبره وته روزانه ابطح لاقیت سحر کې به راووته او ناسته او جړل به ماښامه پورې یو کال په هغې باندې داسې تېر شوی یو کال خاون به یادون هغه زوی به یاد کو نو په جړا به شو نو چېرته یو کس مې تېر شوی دی چې دوی به دې خپلوانو کې زړه بې سوځېدلی راغی د خپل قوم یې را جمع کړو تاسو څه ظلم کوئ دا غریبه دا مسکینه ښځه دغسې کې ناستې ځینه هر سهار ماښام پورې ژاړي فرقتم بینها و بین زوجها و ولدها د خاون نم جدا کړه د زوی نم جدا کړه او چې صحیح دی ته دا خبره کې اجازه ته ودرو کوي زه به خپل خاون پسې لاړ هغه زوی راواغستو د ابو سلمہ د خاندان او روانه شو یوازې یوازې روانه شو او زوی ورسره هم دی داسې ایمان او داسې غیرت او داسې جذبه به څوک پیدا کړي پیدا به کړي نن سبا ځوانانو کې نشتي پاتې لا ښځه وی لیس معها احد من خلق الله د الله په مخلوقاتو کې لیسه څوک نه و سوا د دې زوی نه نو دې تنعیم علاقې ته ورسېده دا اوس چې دا خلک احرام تړي ده مکې والا یا بل عمره چې څوک کوي هلته ورسره عثمان بن طلحه بن ابي طلحه میلاو شو وتوی ته چېرته ځي وایي زه ځم مدینې ته خپله قصه ورته ټوله بیانه کړه نو هغه چې وکتو نو دا خو زنانه دی وایي سفر به څنګه کوي نو زه دې رسومه ورته تقریبا 1500 کیلومتره سفر دی ګوره دا دې رسۍ دومره ښه صفات به وکړي د جاهلیت په دور کې وګوره د زنانه حفاظت د زنانه مسلمانه که هر یو ده خو زنانه ده نن سبا دا صفت په ډیرو مسلمانانو کې نشتی د ګاونډي ښځه د ګاونډي چې دې باره کې سخ وعید راغلی دی ښځو ته پردو ښځو ته کته په غلطه اراده په غلط سود هغوی سره لینډ جوړول دا خو حرام دی مطلق خو د ګاونډي ښځه بیا د دې ډېر غټ حق دی. نن سبا داسې واقعات چې د ګاونډي ښځه غریبه په امن کې نه ده د ګاونډي نه نه دی ورسره روان شو کله چې قبا ته ورسېدو قبا ته او د مدینې دا کورونه ښکاره شو لرې لرې ورته ووي وی زوجکی فی هذه القریه ستا خاون وی دې کلي ته راغلی زه ورننوزه علی برکت الله د الله به برکت سره او هغه ته لاړ مکې ته واپس دا واقعه را پېښه شوې وه په دغو ورځو کې ابو سلمہ رضی الله عنه د هجرت واقعه ور ښځه یې پرېښوده زوی هم پرېښودو مکه یې هم پرېښوده کور یې هم پرېښو خاندان یې هم پرېښو یک یوازې لاړ هغه ښځه پسې بیا وروسته راغله او زوی یې پسې هم راغله. صهیب رضی الله عنه ناشنا واقعه چې کله هجرت کو د کافران پسې راغلو قریش والا وی صهیب وی ته چې کله راغلی وي زموږ خواله یو د بهر نه راغلی خو مکې خو نه و که بل د عجمی و صهیب څه شی د کوم ځي رومي
وسهيبه تجرى غلبه غريب وفقير انسان وي. مال دي دير شو خلقه بي جندي ننت وزي سرد مال وسرد هرسه الله دي زمان قسمي تزمان نوجد قور استاذور وده يو سلي او ده غرغر زورور خلق تي او قبيلي دي ناغوتا چه ده بطولي جب زور خدوی سرنكي وطيب بلا خبر با اتفاق وكوي سا كذي تاسول الاخبر طول مال در کم بيهو مبريد او بريدو دي طول مال ده الف ندي يا بوري طولي ولا ورکو او دقشان روتو مديني دي جي کلا ورسيت نيسو سرانو رسول صلى الله عليه وسلم قال لك سهيب هر سفر خودي مكه كي وي سهيب سناشنه تجارت کو رسول صلى الله عليه وسلم وي دي تجارت وي لكن مو خود تجارت دي دو جي سهيب مال دير شه وي خو سهيب اصل كي تجارت تجا سره وكو دي الله سبحانه وتعالى سره وكو اما اللي خبل وركو الله لو كور وهر سي قربان كو سب دي ده پارا چي ده مديني تا ورسي عمر بن الخطاب رضي الله عنه او عياش ابن ابي ربيعه او هشام ابن العاص ابن وائل دي دريوانو يو زير تاكلو چه دا غزين بسهر وزو او عمر ابن خطاب رضا خوبا كي دام کرو چه دا تو مسلمان با پت پت وطو اغلار دا كابي خواه كي اعلانو كو قريشوالو ازبا پلاني تيم باني وزما و پلاني الارا کسوك بچي اتیمان انکول غالي او خپل مور بورا کول غواړي او خزه کونډول غواړي په مال اجراشي ماخیر نو د ده سره عیاش او هشام دی وسرم دغه وکو ځای کېښودو چې د دې ځنه به سهر شو نو عمر او عیاش رضی الله عنهما دوی میلاو شو او هشام پاتې شو دا دواړه هجرت یې چې کله وکړو دوی ناشنا واقعه ده دوان روان شد مدینی پا در وینو قوبات و رسید قوبات چی دوی ورسید ابو جهل لاغه او حارث راغه پا عیاش پسی او دا دریوانا دا یوی مور بچی دی پلارانی سی دی جدا دی و مور یوانا ابو جهل ام راغه او حارث ام راغه چرالو نو تیوی عیاش تخو راغه لیه خمور دی قسم خلاله چی سر بچه تا منگز نکی او سوری تا بنکی نی چی سو پوری تا نیلی دره نو منگ ستا با مور بنیز لسوزی تا دیزی کارو که چی منگ سر واپس لرش عمر نو توی عیاش ما تا دیزی خکاری چی دوی بل سچل جوڑ کلی زم نا بیو تا دوی پا اللامی دی قسم عمر بن خطاب ہوتی وی چی کل سپگو تنگ کرده بیا بسر خمانگا زی او چی دا مکی دا نوری اووی گنا نو بیا دا سنگ سوری تا نکینی دا وکینی و تا دوی سر مزو گر آقوی نزد زم تکی چی دلتا دا دوا دا غرونم دی او بل مور و تایده کرده نو مور خورده را گرانی سلیت او زمان مور قسم خولده نو چی دا قسمی پورش عمر و توی اما اذا قد فعلت ما فعلت بچی سکے کوخو دیزی کارو کچی زمان دا سورلی وارا زمان سر چی کم اوخ دا والا دا دیر تیز دا او دا دی دا ملا دا دی دا شام پریدین دین مکوزی کس پتا تولا گی دا چی قوم دا سر صدوکا کئی نو دا دی سورلی دا سب تبت شیگی دا دیر تیز دا اگوی سید ادوان و سر موتو ابو جہل او بل سوکتے حارث لگا لاری چیو آلانا ابو جہل و تیوی وی رو روی زمان اسور لیسا کم زوری ونتا کی دا کسی تاثر شا تکی نمانا خنه دا او سید رازم تا تا بسو وی دا خو سپر دی اوزی بے اوکو جستا سور لی کم زوری ما سر کن آغا دا سر شا تا سور شو نو سوری دو دا پارا خوبا اوخا ودره و را کزیگی باو چلا بلو تو خیدی سبونی شی خطه نده چی سنگ دا او خواد رو او را کزیدو با دیدوانو ورو وی ترو او مکی تا ورننوی استو دا ورزی او بیوتو مکی والو
د خپل قمقلانو سره دای کارو کې کم چې موږ د خپل قمقل سره وکړو د موږ راوستو د یو د ودري واقعي اگر کما تاسو مخ کې مسلمانانو سره کوم زیاتی شي پای کې ما بعض واقعي د دې وخت بین کړو چې هجرت کې روسه سره ظلم شي امام بخاری رحم الله دا روایت راوړي خو مسلمانان خو وته او رسول الله صلی الله علیه وسلم په انتظار دي چې ما ته بکله اجازت ملوي امام بخاری دا روایت راوړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم مسلمانانو ته دوي ومات الله یو علاقه خولده چې بایګي کجور ډیری دي او دو طرفونو ته کالجن ازمه کړه اشاره کوم طرف ته ده مدینی طرف ته ده الت تاسو زی د حبشه کې چې مسلمانان پاتې شي و غم لاړو مدینې ته د مکی دم لاړو ابو بکر صدیق رضی الله عنه ځان تیار کړه سورلی رو است روانو رسول الله تعالی علی رسل چته زی او تی رسول الله زما هجرت کوم د مسلمانانو سره رسول الله تعالی صبر وکړه الله مال اجازه ترک ابو بکر صدیق ته وهل ترجو ذلك بابي انت زما بلر دی پته قربان یا رسول الله سو امید دشتی چې الله به اجازه ترک او الله اجازه ترک ابو بکر صدیق رنن مسکی شو خوشاله شو دو سور لی بیا تیارې ساتلې او دوی له به قیمتي واخره وړو سلور میشتې ساتلې وي سلور میشتې دو سور لی ایس نه به سورې دوی ایس موږ نه کو صرف اول خوراک راوړو مزیدار خوراک چې دا سفر به موږ برابر وکړو او رسول الله په دې ټول مسلمانانو کې دې پرې خو د دې ته باندې ته پاتې شه د نورې پرې خو دوی د رسول الله سلام په د باندې یقین دی چې له څنګه انسان دی اوس که څوک راپاسي او په عمر بن خطاب رضی الله عنه جرح کوي په ابو بکر صدیق رضی الله عنه والعیاذ بالله نه دی سي سپه دی غاپي اسمان ته رسول الله ابو بکر ته ته صبر وکړه اوس یې یا رسول الله صبر وکړم چې یو ځای ځو دا خو چې الله مال دا ورځ راکړه مشرکانو د دې کله پته ولګېدا چې دا خو غالبا مسلمانان ووتو ماشومانان یې وویستو مالونه یې ویړو اوس او خزرج ته ورسېدو په هغوی باندې یو داسې مصیبت راغی چې داسې مصیبت به د مخکې نه راغلی ځکه چې هغو ته پته ده که دا پیغمبر زموږ نه ووتو نو د الله دومره پوهه ورکړې ده او دومره صلاحیت چې دی به یو غټ ملک قایم کړي یو غټ جماعت به قایم کړي زموږ د هر څه به دړې وړې کړي هلته خو دوی پیژندو رسول الله صلی الله علیه وسلم ځکه چې د دوی نه دی او په دوی کې لوی شوی دی چې دا سړی په مکه کې دومره کار کوي او دومره ملګري پیدا کړو نو چې دی مدینې ته لاړ شي او اوس او خزرج د ده شاته ودرېږي او دته پوره ځمکه او ملک او علاقه ورته میلاو شي نو بیا خو دی موږ یې نشو ټینګولی د دې سړي څه نه څه علاج پکار دی بله ده چې زمون خو ټول تجارت چې کم روان دی هغه د مدینې په لار دی نو که دغه خلک زمون دشمنۍ ته ودرېدو نو زمون تجارت ټول ختم شو او دوی سره دا غم هم دی د تجارت غم هم دی نو دا غم هم دی که سوال دوی په موږ باندې حمله وکړي وایي چې کینو په دارو ندوه کې پارلیمنټ چې ورته وایي پارلیمنټ قریش کېنو مشرانو او په دې پارلیمنت کې او برلمان کې ټول راجمع شو راجمع شو مشران او د ورځ و د جمعرات د سفر میاشوا شپږشتم سفر او د جمعرات ورځو دوی راجمع شو تقریبا دوه نیمې میاشتې بعد د بیعت العقب الکبرا نه دوه نیمې میاشتې بعد په دارو ندوه کې راجمع شو وختي وختي خطرناک اجتماع د مشرکینو په منځ کې د قریش مشرانو په منځ کې هغه داد او په دې کې غټه موضوع دا وه داسې قرارداد پاس کول غواړي چې دا سړی به څنګه ټینګو دی به څنګه ختمو چې څنګه ونه وځي د دې لپاره ټول راجمع شوي وو او په دې کې اووه کسان وه د هر قوم نه مشر راغلی و پارلیمنټ کې خو مشران کینی کنه کشران خو نشي راتلی نو په دې کې ټوله غټ مشر ابو جهل ناست ابو جهل د
بنو مخزوم قبيلي دي طرف ناس دين بك جبير ابن مطعم او طعيم ابن عدي او حارث ابن عامر دول بنو نوفل لخاندان ناس او دريم شيباء او عتباء دربي عزامن دواء او ابو سفيان دريم دريك سان دبنو عبد الشمس خاندان دي طرف ناس سلورم النضر ابن الحارث داغ كستي اغا ملك سات مخكوي كان الرسول صلى الله عليه وسلم دي غندقي واتولا داري النضر ابن الحارث دي بنو عبد الدار دي تربنا ناس بينزم ابو البختري ابن هشام او زمع ابن الاسود او حكيم ابن حزام دي بنو اسد خاندان ناس او شبقم نبيه ومنبه ده حجاج زامن دي بنو سهم دي تربنا ناس او ام امي ابن خلف ده بنو جمح ده خاندان ده تربنا ناس وطول مشارانتي او ده بارلمان ده رسول زم خلاف ناس دي قرار داد ده پاس کول غواري چه ده سره با وجنو سنگا ده با بندو سنگا وخي وطا کو راجم شو طول مشاران ابلیس امراغ شیطان ده بودا انسان پا شکل کی او وری وطا کو چی دی ورکولو کوی منی شیخ سوکی بودا آقاو توی زخور اغلم ده نجد طرف ده لقیه تیاده کر نجد طرف ده اغلم موریدی لی جیتا سو چیتا سو پارلیمنت و مشوره کوی نو کما پکی که نوی نو زمان مشورم سب بدنه ده تجربو علیم عمر می دیر ده نو سیده که نمکس که ناستو اگده مناقشوشو سبا کو سبا نکو بیوی آخرانه حلو خواهی پا دیباندی کار نکی دا کمی خبری چی من کو ابو الاسود پاسی دو وی زمان سر یو حل اغبت زب بیان کما او توی بیانی که وی دیسی کار کو چی دی شروع دی خپل ملک نا دی خپلو بچو نا دی خپلو خاندانون نا ولا نو بالی این ذهب بیو سر زمان سکر جی دی هرزی تجیزی دی که خپل مرزی دی او چی دیل ارشی زمان حالات برابر شی بیا با غزور حالات تراو پشو الشیخ النجدی نجد چکم بودا ناس اغوی لا والله ما لکم برائی دا خاپن شیخ دا رای زمان دا خواه اغو تی ولی اطولو تی ویلی دا غسلی خواگی خبری دا سنی دی وریدلی اغوی وریدلی دے چی کم قرآن دے چو تا قرآن وید آگی سمرہ سر دے تا استمالون دے کن آگی ومنتمالون دے نوی چی دے بلزی تا لار خود در طول دنیا دے سر ملگری کی گی جی سبال دا منی عملو کی تا سر بسر پایتی دا خود دمرا خوگی خبری دی پا معمولی وقتی دے خلق متاثر رکی دا دا عرب دا قومون و دا عجم دا قومون و طول دا ملگریش پا یو زید منی عملو کی تا سر سیدی پر خودے ابو البختوری پاسید ویزه خبرو کم اگوی تو ویزه که تاثر سخمش ورائی ویزه خود داوی ما چه پا وسپنو او پا زنزیرونو که بیوتلو دروازه و بسی بندکو او بس پروت تی لکه سنگ چه شعارا شاعران دادن مخ که مرشیوی دی دیبا مرشی مرگ با پیرایش دا سر بین نرو باسو الشیخ النجدی نجد چه کم بوداو اگوی لا واللہی ما هذا لكم برأيه دا رأي برابر نداو زب نيم مطمئن اغو تي ولي وي كلا جي تاسو دي بند كي اوي تلي دا ملگري بطي خبري كنا بخبري اغوي خبري با نو يبيا با دا اغوي كوشش دا دا روي ستوي دا ملگري بولو بي تاسو راتين كي دي سر وبي مقابلو كي او تاسو جاقا خده را كده خب جذب كي راولي خب جوش كي راولي خانوی سوک پارلیمنٹ کی دوانا قرارداد چکم مخی شوی اگر دوانا سے شو ارد شو تا سیئی ندی وی دا واپس کی خانو سوکو ابو جہل پاسی پھر طولو کی غٹ مجرم چی دے مشہور پا ابو الحکم بانے ابو جہل بہت چاوی دوت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو الحکم دا فیصلو پلار او دیرو خیار انسان پاسی وی زبا والله ان لي فيه رأي ما سرديس رأي ده جستاسو ذهن كم نرأيزي
اهو ابو الحكم تو يا سرايد ويزخو دا ويما چې مونږ چې څومره خاندانونه جمع شوي وو په هر خاندان کې به یو زورور زورور ځوان غوره کو چې هغه ښه زورور وي د باډۍ نه او زورور وي د نسب نه او بیا به ټیم وټاکو دغه سړي باندې به په یو ځای باندې حمله وکړو نو دی به مړ کړو سبا لکه بیا د ده قبیله راپاسي نو د چا چا نه به بدله اخلي دا خو به ټول خاندانونه شریک شوي د ده په وجلو کې نه چې ټول شریک شوي دي د ټولو سره خو دوی مقابله نشي کولی مړ به یې کړو قصه به یې ختمه شي دا څه خبره ده تړوي او د ملک نه یې شړو دا خو څه خبره نه شو خو راځي چې مړ یې کړو د نجد بوډا وایي چې القول ما قال الرجل خبرم دغه خبره ده کومه چې دې سړي وکړه هذا الرأي الذي لا أرى غيره هم دغه رأي ده د دین له بل رأي ماته نخکاري د مکې پارلیمنت او دارو ندوه کې دا خبره پاشوه چې ټول به په شریکه په ده باندې څه کوو حمله کوو الله سبحانه وتعالی په سورة الانفال کې دې واقعې ته ګوره اشاره کړې ده وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يُخْرِجُوكَ الله وكله چه كافرانو چلونه جوڑول او راجع مشيو لِيُثْبِتُوكَ چه تاوتري او يقتلوك يا دي ملكي او يخرجوك يا دي ملك نوشاري قال الله سوي ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين الله يديم چل جوړو مام چل جوړو خو الله ښه چل جوړون کړي دغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم د دوی د منځ نه څنګه راووځو تاسو به ورته حیران شي خو دا واقعه د برنامه درس ته پرېږد چې څنګه رسول صلی الله علیه وسلم لال ابو بکر صدیق ته وی چې ځان تیاروا د شپې به وزو او هغه شپې لس څه چل شو او بهر د ټولو قبیلو د کوم چې ناستې وي د دوی یو یو کس ولاړو د رسول صلی الله علیه وسلم د وجلو دپاره الله څنګه بچ کړو د هغوی په منځ کې څنګه هغه ووتو ابو بکر صدیق بیا د هغه سره ملګری شو او سبحان الله بیا د هجرت د لارې واقعه یو ایمانی واقعا یو ناشنا واقعا هغه به انشاءالله پر روان درس کې بیانو الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي چې د پیغمبر په نقش قدم روان شو الله سبحانه وتعالی دې څنګه چې موږ په دې مبارک جمعات کې یو ځای کړي وو دغه شان دې الله سبحانه وتعالی موږ په جنت الفردوس کې ټول الله دې موږ یو ځای کړي هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.